السلام علیکم خوږو مینوالو څنګه تاسو امید لرم تاسو ټول به روغ جوړ او خوشحاله یې نن در سره د ډرامې د نونسمې برخې باره کې معلومات شریکوم د ډرامې په نونسمه برخه کې ډېر ښکلي واټونه را جوړ شوي دي او د مینو او فضل په هکله چې کوم دی د هغه نیکه ټول راضي کی او فضل ته هم وایي چې مینو سره به عمنن د هغې رخصتي کیږي په دې خبره باندې فضل هم ډېر زیات حیران شي او ټول ډېر زیات حیران شي او بیا چې کوم دی د مینو رخصتي وکړي او مینو د فضل کور ته راولي هلته چې د فضل خور دغه هر څه وګوري نو ګل اپا ډېره زیاته حیرانه او پریشانه شي ورته وایي چې دا ستا ورندار ده او دا به نن نه پس همدلته اوسیږي په کومه باندې چې د هغې نیا بېهوشه شي باختو بلخوا چې کوم دی د مینو نیا ډېره زیاته پریشانه وي او ځان سره لګیا وي ورته وایي چې ستاسو د شکلونو نه ماته پته لګیږي چې د مرچکی هیڅ پته ونه لګیده اوس مرچکی چرته تللی دی نو دغه به مونږ په بله برخه کې ګورو تر هغې پورې د ځان ډېر زیات خیال ساتئ دې سره دا برخه پای ته رسي د نورو برخو دپاره زموږ چینل سبسکرایب کول مه هیروئ که ویډیو مو خوښه شوې ویډیو ته یو لایک ورکړئ ملګرو سره شریکه کړئ او په کمنټ کې د خپلې خوښې ډراما ضرور لیکئ میلاویږم در سره په یوه بله برخه کې تر هغې پورې د ځان ډېر زیات خیال ساتئ خاد آباد او بریالی اوسئ د لوی الله پامان.